لمرګ ورستا دویما نړۍ. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین حمد الشاکرین، الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین سیدنا و نبینا و شفیعنا و مولانا محمد و علی آله و اصحابه طیبین الطاهرین. قدرمنو اوریدونکو، د ژوند لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پر تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم له مرګ وروسته دویمه نړۍ. درنو اوریدونکو، د جهنم اور تل بلیدونکی دی، داسې بلیدونکی چې هغه کمزوری کیږي نه او مړ کیږي هم نه. خشاک او د دوزخیانو عذاب همیشه نه دی. جهنمیان چې هر څومره مرسته وغواړي ورسره مرسته نه کیږي، او نه یې له الله تعالی پرته بل چیرته تیښته شته. خدای په دنیا کې الله نه دی منلی او د هغه تکذیب کړی، نو اوس به ورنه څنګه وتښتي او یا به د هغه د رحمت انتظار څنګه وکړي؟ همیشه به په اور کې اوسیږي. همدغه د ورتګ ځای دی او ډیر بد ځای دی. جهنم سره لدی چې ډیر توت تورتم لمارانو او لړمانو ډک، او دوزخیان به پکې چیغې او نارې وهي او ژاړي، به بیا هم داسې څه ته اړتیا لري چې اور یې پی بل شي او پکې وسوځي. الله رب العزت په خپل کلام کې په سورة تحریم کې شپږم آیت کې فرمایي: یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم واهلیکم نارا. ای مؤمنانو، خپل ځانونه او خپل کورنۍ له اوره خلاصې کړئ. او په سورة بقره کې څلیرشتم آیت کې فرمایي: فتقوا نار التي وقودها الناس والحجارة اعدت للكافرين. پس له هغه اوره ځان خلاص کړئ، د هغه اوره وویرېږئ چې خلک او ګټې به د سون مواد وي او د کافرانو لپاره تیار شوی. اعدت للکافری، د رب العزت دا وینا د ویرونې لپاره پوره ده چې د دوزخ اور په دغه شیانو بلیږي او پکې سوزیږي او عذابیږي. خو دغه اور به د تل لپاره په همدوی بل وي. لډبرو څخه د زغال تورې ډبرې او داسې نورې تودې سوزونکې ګټې مراد دي. فتقوا نار التي وقودها الناس والحجاره اعدت للكافرين. همدارس په اور کې به هغه معبودان سوزي چې له الله تعالی پرته یې بندګي شوي. الله تعالی په خپل کلام کې په سورة انبیاء کې 93 آیت نه تر سلم آیت پورې فرمای: انکم وما تعبدون من دون الله حسب جهنم انتم لها وارد. بشک تاسی او د الله تعالی پرته ستاسی معبودان د اور د سون مواد دي چې تاسی به ورځئ. لو کان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
کدا غستاسی معبودان حق وای نو اور تبا نو وای ورغلی او هم دوی با پو اور کی همیشه و کلون فیها خالدون لهم فیها زفیر و هم فیها لا یسمعون دوی با پو اور کی او سیلی کوی یا دو دوی لپار پو اور کی او سیلی او ککاری دی او دوی با پو اور کی هیچ نه اوری د آیت معنا داده ای کافرانو چې د غیر الله بندگی مو کړی د قیامت په ورځ به په تاسی او ستاسی د بتانو او ډبرو په معبودانو اور بلیږي او تاسی به خشاک یاست یعنی تاسی به د سون مواد یاست که څوک پښتنه وکړي بتان خو جماعت او بیعقل شیان دي چې هیڅ ګناه نه لري نو ولی الله رب العزت دوی جهنم ته اچی او سوزی ثواب داده الله رب العزت بوتان په اور کې د عذابولو لپاره نه اچوي بلکې د هغه خلکو د دروغ جنولو په مخه په اور کې اچوي چې هغوی ترې معبودان جوړ کړي ول او د هغوی عبادت یې کو او الله رب العزت ورته ورخی چې تاسی تعظیم کو او د ګټې امید مو ترې کاوه اوس له تاسو سره په اور کې یو ځای دي دوی خو چې د بتانو عبادت کوي په دې نیت یې کوي چې دوی موږ ته ګټې رارسوي او په آخرت کې به موږ د عذاب نه خلاصوي نو الله رب العزت چې د دوی بتان جهنم ته غورځوي د تعذیب لپاره نه بلکې د دې لپاره چې د دوی دروغ ثابت کړي او دوی ته وروخی چې تاسو د دوی و تعظیم کوو او تاسو د دوی نه د ګټې امید درلود اوس له تاسو سره یو ځای په اور کې دي همدارنګه که څوک پښتنه وکړي کفارو خو د عیسی علیه الصلاة والسلام همدارنګه د عزیر علیه الصلاة والسلام او ځنې ملائکو او ځنې کفارو د ملائکو بندگی کړي نو آیا دوی به هم په اور کې وي زواب داده چې د الله پیغمبران مسیح او عزیر علیهم السلام ملائک او داسې نور نیک بندگان چې بندگی شوی اور ته نزی ځکه چې الله رب العزت د دغه آیت په تعقیب کې وایي په سورت انبیاء کې یو سل اول او یو سل دویم آیتونو کې ان الذین سبقت لهم من الحسنى اولئک عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم في ما اشتهت انفسهم خالدون بشك هغه کسان چې له مخکې نه مو ورسره ښه لوس کړی له اور نه به لرې ویستل شوي وي د اور آوازونه به هم نه اوري او چې څه یې زړه غواړي په هغه کې به همیشه وي وهم في ما اشتهت انفسهم خالدون چې مراد د دینه جنت دی نو د قیامت په ورځ به بیلاری مشران له خپلو کشرانو بیزاره وي که چا له غیر الله سره اړیکه ټینګه کړه تاواني او ناامیده دی ازه غیر الله ته سجدې مه کوه قبرونو او پیرانو ته سجدې مه کوه د تعظیم سر الله ته کته کړه چې همدغه الله دې د حشر په ورځ د جهنم نه خلاص کړي او الله دې جنت ته داخل کړي ځکه چې الله رب العزت خپلو بندگانو ته د طاعت امر کړی او له مخالفت څخه یې ویرولې دي او له منونکو سره د جنت وعده کړي او سرغړونکو سره د اور او د جهنم وعده کړي او الله رب العزت د اور ژوروالی او تودوخه هم بیان کړې ده الله تعالی د دنیا اور د آخرت لپاره یادګار ګرځولی الله تعالی په سورة الواقعة کې فرمای افرأيتم نار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون تاسی ده هغه اور په اړه خبر را کړی چې تاسی بلوي آیا د دې بوټي تاسی را پیدا کړی او که موږ یې پیدا کوونکی یو موږ دغه اور یادګار ګرځولی
او د مسلم حدیث دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای ستاسې دا اور چې د آدم بچی بلوي د دوزخ د تودوخې او یایمه برخه تودوخه لري. صحابه و کرام او فرمایل د الله رسول همدا اور بس دی کنه. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل لدی اور سره به نه شپېته برخې نورې هم ملګری شي چې د هر یوې تودوخه به د همدې په څیر وي. همدارنګه الله تعالی په سوره واقعه کې د یو څلویښتم آیت نه تر څلور څلویښتم آیته پورې فرمایي و اصحاب الشمال ما اصحاب الشمال فی سموم و حمیم و ظل من یحموم لا بارد ولا کریم. او د چپ لاس والا څومره بد حال دی، او د چپ لاس والا څومره بد حال دی، د چپ لاس په توده هوا بل اور، او د تور لوګي په سوري کې به وي چې نه به یخ وي او نه به پکې عزت وي. معنا دا چې دا هغه کسان چې په دنیا کې له حق نه مخ اړولی دوی به دوزخیان او جهنمیان. په چپ لاس به عمل نامه ورکړی شي او په محشر کې به چپ لاس ته ولاړ وي، نو دوی به څنګه حال وي؟ دوی به په داسې سخته ګرمي کې وي چې د پوستکي په مساماتو به ورننوزي، سختې ګرمې اوبه به څکي، او د پاسه به پرې د تور لوګي سوری وي چې یخ او عزتمن به نه وي. همدارنګه الله رب العزت په سورة قارعه کې د اور حیبت بیان کړی، فرمایي و اما من خفت موازینه فامه هاویه وما ادراک ما هی نار حامیه. او هغه څوک چې د نیکو عملونو تلی سپکه شوه د ورتګ ځای هاویه دی. ته چا خبر کړی چې هاویه څه شی دی؟ الله وایي چې هاویه سخت ګرم اور دی. وما ادراک ماهیه نار حامیه. هو، ته د هاویې له عذاب او ګرمۍ څخه چا خبر کړی؟ هاویه هغه بلیدونکی اور دی چې تودوخه به یې ډیره زیاته وي او مجرمان او ظالمان به پکې غورځیږي، ځکه چې دوی په دنیا کې د خپلې خوښې او شیطان په ملګرتوب کې وخت تیر کړی، نو د قیامت په ورځ به اور ته ورغورځیږي. بس الله تعالی دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. رب العزت دې موږ ته په دنیا کې د نیکو اعمالو توفیق راکړي تر څو الله تعالی موږ د جهنم د اور نه وساتي. د دنیا ژوند لنډ ژوند دی، راځئ د الله د حکمونو پابند شي، راځئ د الله تعالی د اوامرو پابند شي. ژوند مو د قرآن او د سنت په رڼا کې تیر کړئ، شرک بدعت او خرافاتو ته شا کړئ، ژوند د سنتو په مطابق تیر کړئ تر څو الله تعالی هغه سخت ورځ په تاسو باندې آسانه کړي، د جهنم نه مو وساتي او الله رب العزت مو جنت داخل کړي. او که په دنیا کې مو ژوند په غفلت کې تیریده، د الله تعالی د حکمونو نه په سرغړونه کې تیریده، بس په شرک خرافات او په بدعت کې اخته وي، نو هلته به بس تاسو مسیر بدل وي. د جنت مسیر به نه وي، بلکې د جهنم مسیر به وي. او څوک توان د دې لري چې هلته د الله عذاب وڅکي؟ نو خویندو او ورونو، د الله رب العزت د مغفرت شپې او ورځې دي. په همدغو شپو او ورځو کې الله تا خپل لاسونه لپه کړئ، ډېر په عاجزي او تضرو سره خپل رب نه د خپلو ګناهونو بخښنه وغواړئ، او د الله رب العزت نه په خپل دین باندې او اسلام باندې د ثبات او د استقامت غوښتنه وکړئ. الله تعالی دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. الله تعالی دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي، هغه اعمال چې الله مو پرې د جهنم نه ژغوري او الله مو د جنت وړ ګرځوي. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو نور به مو واورئ.
قدرمنو اوریدونکو بیا هم زمنګ سلامونه اومنه. د اور سورای نه یخ دی او نه شکل خایسته دی، بلکه له تور لوګي څخه جوړ شوی سورای دی. الله تعالی په خپل کلام کې په سورت مرسلات کې دیرشم آیت نه تر درې دیرشم آیت پورې فرمایي: انطلقوا الى ظل ذي ثلاث شعب. الله تعالی په سورت مرسلات کې دیرشم آیت نه تر درې دیرشم آیت پورې فرمایي: تاسی هغه درې څانګې سوري ته لاړ شئ چې له یخوالي او له لمبو به بې پروا کوونکی نه وي. د دوزخ اور به د لویو ماڼیو او د لویو بنګلو په څیر سپرغې راولي، او ګواکه دغه سپرغې د زیړو اوښانو کتارونه دي. لا ظلیل ولا یغنی من اللهب انها ترمی بشرر کالقصر. نو که هر څومره وخت تیر شي د دوزخ اور نه کمیږي او نه مړ کیږي. الله تعالی په سورت نبا کې دیرشم آیت کې فرمایي: فذوقوا فلن نزیدکم الا عذابا. پس تاسی وڅکئ دغه عذاب، بشکه موږ به زیات نه کړو تاسی لره مگر عذاب. فذوقوا فلن نزیدکم الا عذابا. د مسلم حدیث دی. حضرت عمر بن عبسه سلمی وای: ما به په جاهلیت کې دا هم ګمان کوه چې کم خلک د بوتانو بندگی کوي دا بې لارې دي او هیڅ دین نشته. بیا مې په مکې مکرمه کې د یو سړي په اړه خبر ترلاسه کړ چې خلکو ته خبرې کوي. نو په سپرلي کېناستم او ورته راغلم، نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پټ و او خلک ورباندې ډیر زړور و، خو زه په چل ول مکې مکرمې ته راننوتم او خواته ورغلم. ورته مې وویلې: ته څوک یې؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم راته وفرمایل: زه پیغمبر یم. ما ورته وفرمایل: پیغمبر څه ته وایي؟ هغه وویل: زه الله رالیږلی یم. ما ورته ویلې: په څه شی یې رالیږلی؟ هغه راته وویل: زه د خپل ولی په پاللو، د بوتانو په ماتولو او له شرک پرته یوازې د الله د بندګۍ په کولو الله رالیږلی یم. یعنی الله رالیږلی یم چې زه به خپل ولی پالم، الله رالیږلی یم چې زه به بوتان ماتوم، الله را لګرم چې زه به یوازې د الله عبادت کوم، په عبادت کې به څوک الله سره نه شریک کوم. په همدغه حدیث کې راغلی دی چې عمر بن عبسه فرمایل: ما د لمانځنه خبر کړه. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم راته وفرمایل: د سهار لمونځ وکړه. بیا د لمر تر راختلو او پوره لوړېدلو د لمانځنه ته بند شه، ځکه چې دا د شیطان په ښکرو کې راخیږي او کافران ورته سجدې کوي. یعنې کله دې چې د سهار لمونځ وکړ، بیا تر څو چې مر ښه نه یې راپورته شوی نور لمونځ مه کوه، ځکه د لمر د راختلو په وخت کې لمونځ کول دا مکروه دي، ځکه لمر د شیطان د ښکرونو په منځ کې راپورته کیږي. بیا لمونځ وکړه، ځکه چې لمونځ ته ملائک راځي تر دې چې لنیزې سره سوره سم شي، یعنی زوال ته نږدې شي. بیا لمونځ مه کوه، ځکه چې دا مهال، یعنی د استوا پر وخت، دوزخ تودیږي. کله چې سوره راشي نو لمونځ کوه، ځکه چې لمانځه ته ملائک حاضریږي تر دې چې د مازیګر لمونځ وکړي. بیا د لمر تر پریوتو لمونځ مه کوه، ځکه چې لمر د شیطان د ښکرو تر منځ پریوزي او کافران ورته سجدې کوي. نو ځکه علما فرمایي چې د لمر د راختلو په وخت کې لمونځ مکرو دی، د لمر د اوړېدلو په وخت کې لمونځ مکرو دی، او د لمر د ډوبېدلو په وخت کې لمونځ مکرو دی.
د قیامت په ورځ چې کله دوزخیان جهنم ته ور روان شي، نو د جهنم اور بیا هم پتی زیبلیږي. الله رب العزت فرمایي و اذا الجحیم سعرت، او کله چې دوزخ او جهنم ښه بل کړی شي، نو په دنیا کې چې خلک ډیره ګرمي وویني، نو دا د جهنم بخار او د جهنم سا ویستل دي. نو ځکه ډیر خلک مړه او ناروغان هم شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې ګرمي ډیره شي نو لمونځ یخنی ته وباسئ، ځکه چې ډیره ګرمي د جهنم بخار او د جهنم سا ویستل دي. اور خپل رب ته شکایت وکړه چې په خپل منځ کې سره وخوړل شوم، نو الله ورته د دوه ځل سا ویستلو اجازه ورکړه، چې یو ځل سا ویستل په ژمي کې او بل ځل په اوړي کې، نو ځکه تاسې ډیره یخنی او ډیره ګرمي وینئ. زمهری سخت یخنی ته ویل کیږي، له الله رب العزت څخه خلاصی او د هغه رحمت غواړو. نو لمونځ له اور نه خلاصی دی، نو د اور د تودیدو پر مهال مونځ مه کوه، بلکه په اوړي کې ماسپښین مونځ لږ وروسته کړه، په یخنی کې وکړه، چې الله رب العزت مو د جهنم نه وساتي. بس الله تعالی دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. الله تعالی دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي، ترڅو رب العزت موږ او تاسې د جهنم نه وساتي او جنت ته مداخل کړي. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درن حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درن حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، بریالي او کام.